پدې بوتل کې لک پېټرول لاکه پلیز پېټرول ورکه مونږ د عمران خان له دې ټوله ورکه او تا چا جوړول ورکه ما ته ویلو ما خو لازم لا پیدا کړل ساب زه زما بیا توبه را ده مې پیښته مې نه شته غته لار توبه مې ده چې بیا ولا وټ نو ورکم خدای زله څو سوال له ورکه مونږ ورکه پلیز نه نه اره خبر اسې مساعده شپه ده نیمه شپه ده خو مسلمان خیر دار راغه پدې پدې کې پدې پدې نه ګول ورکه دې په سر کوټ ته تقریبا ورسې حکومت دې حکومت دې حکومت دې ورو تم زیاته کین تا په دې باندې مونږ ته سپات و یار مونږ ته صدر دا حل مونږ دې له وټ ورکړو یار دا حل بی بیا بشیر خان قسم په خدای چې په شرمونی او شرمول په ګلاسونو کې وځه تا کې نه ډیسپوزبل کې ورور دا تاسو وینې د تکلیف مسافرونو خدای او خدای رسول ته وګورئ د سړی مایت پرې دی مونږ په مړته وي او لو مونږ په مړته وي ځانم په مړته وي نو تکلیف جوړ له والله بد حل دی یاره ورور الله په امان خدای غته تاسو ګورئ دا ملګری په دې په ډیسپوزبل ګلاسونو کې او په دې وړو وړو بوتل کې یو دغه نه بلته بن کرو را الکه خدای ان صاحب دا تیل نه لاړ الکه ما ما ناکام کوڑی دے یار او سم دغه ځین تاسو چې وای چې دا چل دی وغه چل دی خبر شو خراب بشه دینه خو بسخه کی هو دې بوتل ته کې ناس او دا بوتل دې تاسو خپل ته بیا په یو ریال په یو درهم دوه لیټر اچي غدل ته مونږ غر کو برباد شو الله په امان ورو دغه پوزیشن دې خمولې.